Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zamunga topic de neurons. Say that. No neurons is the that's a structural and functional unit of nervous system de, having the ability to conduct nerve impulse any message. Say that. Zamunsara the nervous system structural or functional unit che hagi ki da ability mojood vi che haga nerve impulse any message che kam de da yon zena bilze ta conduct ke wale shi hagi ta munga sawayu neuron or sawayu was among sara che kam zamunga nervous system de no nervous system ki zamunsara mainly dua kisma cells mojood vi say da yo ta munga neurons wayu aw bal ta munga neuroglial cells wayu say da kana neuroglial cells say da chekam neurons din zamun sara ta tribun zamun ga nervous system ki 100 billion neurons din sahi da aw da neurons se ke message matlab ke li kai message conduct kai de yo zena ban je tawal matlab nerve impulse sahi da aw chekam neuroglial cells di no ha ga zamun sara 50 times more di the channel the neurons na sahi da aw da zamun sara just supporting cells di da support war kai chata neurons da نو ګور اوس په کار دا چې موږ ویلو چې سټرکچرل او فنکشنل یونټ زموږ سره نیوراګلیال سیلز دي ځکه چې دا خو 50 ټایمز چې کوم دی سیوا دي خو نه په دې کې دا ابيليټي نشته چې دا د یو ځینې بل ځای ته میسج یو سي میسج د یو ځینې بل ځای ته وړل کار چې کوم دی دا نیورانز کې دا چې کوم نیوراګلیال یا صرف زموږ سره ګلایل سیلز دي ته هم ونسي دا نیوراګلیال سیلز یا پیر ګلایل سیلز نو دا د دې لپاره سپورټینګ سیلز دي د دې حفاظت کوي د دې خیال ساتي صحیح ده نو مطلب زموږ سره چې کوم مین سیلز دي سټرکچرل او فنکشنل سیلز دي د نورو سیستم نو هغه زموږ سره نیورانز دي صحیح ده ها مونږ وایو چې نیوراګلیال سیلز زموږ سره 50 ټایمز مور دي سیوا دي نو مطلب د دې زموږ سره بیا مختلف قسمونه دي او زموږ راغستې دي چې یو زموږ سره بدی کې استروسایټس دي استرو مطلب د سټار لايك شیپ وي دي او دا زموږ سره د نیوټرینز او د آیون ریزروایر دي کبرز کا دی نیورانتا د نیوټرین ضرورت وی اورته د آیون ضرورت وی لکه د آیون نه بغیر نرو امپلس نزی نو مطلب کیا اورته د آیون ضرورت وی اورته د نیوټرینز وغیرہ ضرورت وی نو هغه اورته استروسایټس په وخت ضرورت کی پروواید کی صحیح ده خا بل دویم نمبر زمون سره چې کوم نیوراګلیال سیلز دی پاره کې زمون سره مایکروګلیال سیلز راځي چې دا سټرکچرل سپورټ پروواید کوي دی نیورانتا کبرز کې سر ډیمیج میمج وشي سر نقصان ورسی دی نیورانتا نو دا وی چې کوم ریجنریشن دی نو باغی کې رول پلی کوي نو د دې د نیورون چې کوم سټراکچر دی نو هغه مینټین ساتلو لپاره زموږ سره مایکروګلایل سیلز موجود دي صحیح ده بل دې اولیګوډندروسایټس اولیګوډندروسایټس مایلین شیت چې کوم دی نو جوړي مطلب زموږ سره چې کوم ایگزامپل وی دا چې نو دا هغه نه ملټیپل لیئرز او شوی یو هغه کوم څه وي بیا مایلین شیت ورته وایي نو دا مایلین شیت جوړي خو په کوم ځای کې چې زموږ سره سنټرل نرو سیستم دی په سنټرل نرو سیستم کې د نیورانز نه چار چا پیرا مایلین شیت جوړي او چې کوم زموږ سره شوان سیلز دي دا هم زموږ سره د نیوراګلیال سیلز قسم دی نو دا هم مایلین شیت جوړي خو دا په پی ان اس کې جوړي پریفرل نرو سیستم کې جوړي صحیح ده ښه اوس کومه یو ټیپیکل نیورون لرا شو نو زمون سره چې کوم یو ټیپیکل نیورون د هغه زمون سره درې مین ایسی وی یو د مونږه ډینډرایټس وای بل زمون سره سوما یا سیل باډي یا پیری کیریان صحیح ده او بل دې زمون سره سو ایگزام صحیح ده نو ډینډرایټس چې کوم دی دا زمون سره چې کوم دا ریجن دی د دې نه چې کوم دا برانچز تل دی په دې سر ریجن کې نو دې ته مونږه سوال دې ته بیا مونږه ډینډرایټس وای دا ڈینڈرائٹ لفظ چې کوم دی دا د ګریک ورډ نه راغستل شوی دی ڈینڈران چې د دې مطلب دی ټری نو مطلب دا د ټری په شان دی برانچز دی کې په دې وجه باندې دی ته مونږه سوال ڈینڈرائټس ورته وایو دا په شان کومه دا دی د نن ریجن درا شو نو دی ته مونږه سوما یا سیل باډي مطلب دا د سیل نیورون سیس دی یو سیل دی نو د دې چې کوم مین باډي د مهاغه زمو سره دا ریجن دی نو ځکه ورته مونږه سوال سیل باډي یا سوما یا پیر دې ته مونږه پیری کیریان هم وایو پیری مینز چار چا پیرا صحیح ده ګم او کیریان مینز نیوکلیس نو کدا څو ګورې دې ځکه دا نیوکلیس دی صحیح ده نو د نیوکلیس نه چې کوم چار چا پیرا ریجن دی نو دې ته مونږه سیل باډي سوما یا پیری کیریان وایو صحیح ده دې ریجن دا او چې کوم دې بیا را برانچز دې نو دې ته بیا مونږه سو وایو ډینډرایټس وایو صحیح ده دا به کې مونږ سره نیوکلیس دی او د نیوکلیس نه چارج اپیر چون کې دا سیل دی نو مایټوکانډریا او غیره به کې هم موجود وي او د دې نه علاوه په دې کې نسلز ګرانولز موجود وي مطلب دا زموږ سره د رایبوسومز د رافل نوپلازمیک رټیکولم د ګالجا اپریټس ټوټل مجموعه ته مونږ سوال نسلز
granules ورته وای نو دا هم د مونږ سره په دې ځای کې مونږ چون کې دا هم یو سیل دی نو په دې کې مونږ سره اندوپلازمیک ریټیکولم کې انټیباډیز او ریبوسوم وغیرہ شته دی صحیح ده خاوس د دې سیل باډي نو مونږ سره یو مین بل برانچ راوته دی چې هغه برانچ ته مونږ سره وایو اگزام ورته وای نو مونږ وایو چې مطلب دی یو ټیپیکل نیورون زمونږ سره ډینډرایټس سوما سیل باډي یا پیریکیلیان او اگزان چې کوم دی دریم نمبر نو دا زمونږ سره هغه اگزان دا هم زمونږ سره یو ګریک ورډ دی دا د ایکسل نه وته دی تاسو ګاډي کې لیدره ایکسل نه کېدلې نن بس دام سم ایکسل دی صحیح دی نو دا به شانتي دا چې کوم اگزان دی دا بیا دی پارتیکل راغلی نو په دې ځای کې چې کوم دا ٹرمینل اینڈز دی نو دې موږ اگزان ٹرمینل جوړ ٹرمینل موږ لاس ختم صحیح دی نو مطلب په دې ځای باندې موږ سر بیا نیورون ختمي کې نو دې بیا موږ اگزان ٹرمینل جوړ په شریکه دا اگزان ٹرمینل دې دام دې دام دې صحیح دی نو دا موږ سره اگزان ٹرمینل دې په شریکه باندې خو په دې اگزان ٹرمینل کې چې کوم داسې غوټه شانتي زیاده نو دې بیا موږ سپیشل نیم ورکړې سینپټیک نو صحیح دی دا سینپټیک نوبز دی وځ دا سینپټیک نوب دومره سینپټیک نوب وایو نو که تاسو خیال کړئ به مونږ چې په کنټرول اف مسلز کې دا خبره کړو چې کله موټر نیورون سمره مسل فایبر ته په یو ځای باندې اټی چې نو د ټولو د شریکه باندې مونږ سو وایو وان موټر یو نټ ورته وایو نو دا شانتي زموږ سره چې کوم دا موټر نیورون دی لیټس فار ایگزامپل دا مونږ زموږ سره ستا اټیچ دی مسل فایبر ستا اټیچ دی مایوسایټس مطلب مسل سیلز ستا اټیچ دی نو د دې دوړو کمانس کې چې کوم اگزام ٹرمینل دی مطلب دا کوم چې نوب لا استراکچر دی د دې دوړو کمانس کې لګ گیپ د دې دوړو کمانس کې لګ گیپ وي دا چې نه د ډایرکټ د نیورون داس دی ته د نن کرے په دې کې لګ گیپ وي د گیپ کوم څه وایي سینپس ورته وایي د گیپ کوم څه وایي چې کوم د اگزام ٹرمینل سره په خوا کې چې کوم سیل دی د دې دوړو کمانس کې چې کوم گیپ وي نو هغه کومه سینپس وایي دا سینپس دا گیپ د دوو نیورونز په منځ کې کېدل شي چې یو نیورون بل نیورون له میسج ورکوي نو کومانس کې گیپ صحیح ده او دا گیپ زموږ سره یو نیورون چې کله مسل سیل لا یا بل سیل له میسج ورکوي نو دا گیپ په منځ کې دا گیپ کی نو هر گیپ چې وي خو هغه موږ سره وایي سینپس ورته وایي وس په دې کې اس کې دې سینپس ته موږ سپیشل نیم وایو نیورو ماسکولر جنکشن مطلب دا هغه جنکشن دی دا هغه سینپس دی چې دا د نیورون او د مسل سیلز په منځ کې دی نو ځکه ورته موږ نیورو ماسکولر جنکشن وایو صحیح ده او چې کوم دا زموږ سره دا ریجن دی دا غوټه شانتي پر سیده له شانتي نو دی زکه موږ سوای سینپټیک نو ورته وایو ځکه چې دا هغه نو دی چې په دې ځای دا سینپس سره موجود دی نو ځکه ورته موږ سوای سینپټیک نو ورته وایو بیا مې سید څنګه مطلب سینپټیک نو کیسه چل کیږي نو دا بیا موږ چې کوم اخوا بیا سینپسز دی په امریکا به بیا وایو چې مطلب زموږ سره سینپسز دی په دې کې مې سید څنګه دی یو طرف نه بل طرف ته ځي نو دا بیا وایو خو تر دې ځکه پورې دا خبره داسې شو چې زمونږ سره اگزان دی په اگزان پسې بیا اگزان ټرمینلز دي او بیا زمونږ سره سینپټیک نوب دي کې سیدا ښه وسو چې تاسو خیال کړئ وي موږ دا خبره وکړه چې کوم زمونږ سره ما شوان سیلز دي نو د مایلین شیت جوړ کړی وي د پی ان اس کی پریفرل نروس سیستم دي نو ګور مایلین شیت چې کوم دی دا زمونږ سره د شوان سیلز نه جوړ وي وس د هر یو نیورون سره په خوا کې زمونږ سره مایلین د شوان سیلز موجود وي خو که فرض کړه د شوان سیلز ملټیپل لیئرز نه دي جوړ کړي نو بیا ورته موږ مایلین شیت نه وایو بیا ورته موږ صرف وایو چې بس دا شوان سیلز نه خو که فرض کړه د اگزام خو له نږدې راشي او د دې نه ملټیپل لیئرز تا او کله که تاسو ته وایي ښکاری دا دي ملټیپل لیئرز دي صحیح دی نو جنرالي موږ دې ته شوان سیل وایو چې بس دا یو شوان سیل دی دا یو نیوکلیس دی او بس دا شوان سیل دی او دې شوان سیل ته موږ بل نوم نیورولیموسایټس هم وایو صحیح دی ګم خو چې کله بیا دا ملټیپل لیئرز تا او کی صحیح ده لکه فرض کا دا داسې وی چې لکه مطلب داسې سیلز سپیشلایز سیلز چې د دې دا دوه ممبرنز یو بل ته نږدې راغلي نو مطلب چې دوه ممبرنز یو بل ته نږدې راغلي نو مطلب دا دی چې په ممبرن کې زموږ سره سم موجود وي لیپیډز کنه نو مطلب دا چې لیپیډز زموږ سره نږدې یو بل ته راغلي نو دا د لیپیډ دوه لیرونه دي داسې یو خو سیل ممبرن په خپل ملکړ دی لیر ده خو بیا مطلب د سیل دوه لیر څه ده د سیل ممبرن دوه لیر نو هغه زموږ سره بیا څه چلو شي دا هغه نه دغه چې کوم شوان سیل دی نو دا بیا د دینه ملټیپل ټایمز تاو شي نو هغه ته بیا موږ سره وایو مایلین شیت ورته وایو موږ ته پته ده چې مطلب دا زموږ سره پاسفولیپرز لکه ممبرنز دي کوم ممبرنز دي تاو شو نو په دې وجه باندې په دې کې به پاسفولیپرز وي ممبرنز د پاسفولیپرز نه جوړوي نو سپیشل ټایپ اف پاسفولیپرز هغه ته موږ سپینګو مایلین وایو صحیح ده نو مایلین شیت کې زموږ سره چې کوم دی یا شوان سیل کې زموږ سره سپینګو مایلین موجود وي
What's up? چې کوم دا زمون سره یو دغه شوان سیل دی دا بل شوان سیل دی نو د دې دواړو په منځ کې لږ ګیپ موجود وي هغه ګیپ ته مونږه نوډ اپ رینویر وایو هغه ګیپ ته مونږه نوډ اپ رینویر وایو یا د دې ګیپ ته مونږه نیورو فایبریلر نوډز هم وایو صحیح ده اوس که مونږه سوچ وکړو دغه وګورو نو کوم چې زمون سره ډایرکشن اف د سیګنل دی مطلب کوم چې سیګنل زی نو یاد ساتئ یا بدا dendrites chikam de as a receptor kar ke ya bada dendrites as a receptor kar ke direct me chikam de message da receive ki aw ya be double receptor na da message a kaste ho kho matlab message by axon taraf tar aji axon ba bya message war kai sada soma ya cell body ta aw da ba bya message war kai axon ta matlab direction of the signal zone sar bade direction mile sai ta signal ba bade direction ki raji نو چې کوم سیګنل په دې ډایرکشن کې راځي نو موږ دا خبره کړو د نرو سیستم په شروع کې چې مطلب موږ سره ریسپټرز میسج ریسیو کوي انټیګریټرز چې کوم دی مطلب زموږ سره کوم چې انالایزینګ سنټر دی پروسیسینګ سنټر دی برین او دغه شان چې بیا زموږ سره افیکټر لږ کوم دی نو میسج ورکول او هغه بیا ریسپانس شو کوي نو دغه شان کې په یو ټیپیکل نیورون کې موږ راشو نو موږ دا ویل شو چې دندران از ا ریسپټر کې اور دی مطلب دا میسج اخلي سیدا بیا سوما یا سیمپاری یا پیریکلیان چې کوم کوم مطلب دا یو از انټیګریټر دی او بیا چې کوم ایگزام دی نو دا از ان افیکټر کا ور دی سیدا په یو نیورون کې دنه خبره کوي ها موږ خدا وایي چې د سیګنل چې کوم ډایرکشن دی یا مطلب د نور امپلس چې کوم ډایرکشن دی هغه دا سی دی وس ویلاسټی اپ نور امپلس یا سیګنل دا سیګنل چې کوم راځي دا ویلاسټی چې کوم زی په دې نیورون کې نو دا ډیپندز اپان دا په څه باندې ډیپند دی مطلب په کوم نیورون کې به تیز زی سیګنل او په کوم نیورون کې به سلوزی نو دا په درو سیزن باندې ډیپند کوي یو په ډایمیټر باندې ډیپند کوي چې د ایگزام ډایمیټر څومره دی د ایگزام ډایمیټر څومره دی نو که تاسو په فزیکس کې دا خبره کړې وي چې ریزिस्टنس از انورسلی پروپورشنل ټو ایریا ریزिस्टنس از انورسلی پروپورشنل ټو ایریا کفرز کې ایریا سیوا کفرز کې دا دروازه کولاو د نوډیر خلق په پدی باندې وزینه نو وزي ریزिस्टنس به کم وي چې کله ایریا ډیر وي نو ریزिस्टنس به کم وي نو دا شان چې کله زمون سره دا ڈائمیٹر کولاو وی دی ایگزام نو بیا با میسج تیز او کفرز کا ڈائمیٹر کم وی نو میسج با سلو زی دا شان دی زمون سره دا لیت باندې هم ڈیپند کوي کفرز کا یو میسج لری زیات تر سوري دی نو دا ول ایک ٹائم اخلي او کفرز کې نس دی وی نو زر برس او بل دا په مایلین شیت باندې هم ڈیپند کوي کوم چې زمون سره دا شوان سیټ دا ملټیپل لیئرز دی نو تاسو شوی دی نو په دې باندې هم ڈیپند کوي کفرز کا یو نیورون مایلینیټډ دی دا هغه نه دا شوان سیټ ملټیپل لیئرز تاسو شوی دی نو په هغه کې به میسج تیز دی او که فرض کا د یو نیورون نه چارج اپیر مایلین شیت نه دی دا نو په هغه کې به میسج سلوزی سیګنل به کې سلوزی څنګه ګورم نرو امپلس کې به موږ وایو چې مطلب بل دینه څنګه زمون سره آینز بهر ته جوړ نه نشي خو مطلب ریسټینګ ممبرین پوتنشل کې یو شانتي آینز د نن بهر وي بیا به ایکشن پوتنشل کې بیا ډیسټرب شي مطلب بل شان وي ډیپولاریزیشن او ریپولاریزیشن پروسس کې یو د ویو په شکل کې زمون سره دا میسج داسي اپوان روان وي نو اوس موږ دا وایو چې په دې ځای کې زموږ سره ډیپولاریزیشن او ریپولاریزیشن پروسس په دې ځای کې کیږي بیا په دې ځای کې نه کیږي بیا په دې ځای کې کیږي بیا په دې ځای کې نه کیږي ځکه چې لیپر سیسز د انسولیټر دی صحیح ده نو مطلب د دې نه هیټ او چې کوم چارج وغیرہ ده هغه د دې نه نزي نو دا شان په دې ځای کې کیږي په دې ځای کې به بیا نه کیږي دا شان په دې ځای کې کیږي نو په دې طریقه باندې به چې میسج کوم راځي نو هغه په جمپینګ پروسس باندې راځي په جمپینګ دیت سم پروسس تا دیت سم نرو امپلس تمونګه سالټیټری امپلس وایي صحیح ده کوم مطلب جمپینګ نو چې کله را په جمپینګ مینر باندې ځي نو دا به تیز شي صحیح ده او چې کله په کې دا نه وي نو مطلب بیا به زموږ سره په دې ټول ممبرین کې دا پروسس کیږي میسج نو دا به بیا ټایم اخلي دویمه خبره دا ده چې مایلین شیت ته تاوي نو د دې بل فائدہ دا ده چې د دې خرچه کموي صحیح خرچه کموي څنګه ګور کړئ چې په دې کې ډیسټربنس راشي نو سوډیم پوتاشیم ایٹیپیز پمپ د ایکټیو ترانسپورټ په ذریعہ باندې هغه آینز واپس خپل بیلنس راوړي نو که فرض کړه په ډیر ایریا کې ډیسټربنس راشي نو دا غیر لپاره به بیا ایکټیو ترانسپورټ مطلب انرژي به ډیره خرج کیږي او واپس خپل حالت راوړي او که فرض کړه په لګلګ ایریا کې وشي نو سوډیم پوتاشیم ایٹیپیز به کم انرژي خرج کوي او په اسان باندې به واپس چې کوم دی نو سیزونه نارمالایز کیږي نو د مایلین شیت چې کوم دی میسج به فاست وزي او خرچه به کم وي صحیح ده خا
نو وس مونږه به وختي سات کې دا خبره وکړه په دلته کې چې زمون سره د ایگزام د میسج راځي نو دا زمون سره میسج د دندرایټس اخلي د دندرایټس نه بیا سوما ته د سوما نه بیا زمون سره ایگزام ته نو ډایریکشن اف د سیګنل زمون سره د دندرایټس نه سوما او د سوما نه بیا ایگزام ته راځي.